نو دغه خبرې روانې وي چې امیر المؤمنین نه ساه ووته. الله اکبر. دا د الله هغه ناشنا فیصله ده. زه ورته کله ناکله حیران شم که نه چې دا ګوره د هېچا قدر نه کوي. كل نفس ذائقة الموت. هر نفس به دا خوند سکي که هغه امیر المؤمنین عمر بن خطاب دی، که هغه ابوبکر صدیق دی، او که هغه په خپله محمد بن عبدالله صلی الله علیه وسلم. نو دغه خبرې د امیر المؤمنین سره روانې وو، ملګري یې سره ټول ناست وو، د هغه نه ساه ووته. هغه غټ بدن، هغه غټ انسان، هغه د اسلام دپاره چې قسمه قسم سختې تېرې کړې وي، هغه بدن په ارام شو، بلکل هغه ساه ترې ووته، غلی شو. هسې دا به په صحابه کرامو څومره سخته راغلي، او دا غټې سختې دي. یو د رسول صلی الله علیه وسلم سخته دوی ولیده، ورپسې د ابوبکر سخته ولیده، ورپسې د عمر سخته ولیده. زه یم که دا سختې په غرونو باندې راشي، غر به ریزه ریزه شي. خو دغه الله والا خلک و، الله هغوی له صبر ورکړی و، الله هغوی له ایمان ورکړی و، الله هغوی له طاقت ورکړی و. هغوی پوه وو په دې باندې چې دا د الله قانون دی، دا د الله طریقه ده. نو عمر رضی الله عنه تاسو ته ما ذکر کړي په دې سیرت کې، ابه دا خبره ډېره کوله چې کله به ووایي چې پلانې مړ دی، پلانې چا به ووایي. وی روزانه خبر راځي چې پلانې مړ شو، پلانې مړ شو. یو ورځ به خلک وایي چې عمر مړ شو. هغه ورځ یقیني راله، کومه ورځ چې خلکو اعلان وکړو وی عمر مړ دی، چې کله ترې ساه ووته، ملګرو وکتو راوکتو، یو پکې اواز وکړو وی امیر المؤمنین نه ساه وتی دی، او هغه د دنیا نه لاړ. چې د هغه خلکو واورېدو، دغه په مدینه باندې بله تیاره راغلې. د کور نه بهر هم خلک ولاړو، په کور کې دننه هم خلک ولاړو، زنانو ته هم خبر ورسېدو چې امیر المؤمنین د دنیا نه تللی د وفات شوی. ملګرو ولامبه و، کفن یې کړو، او جنازې د هغه اوچته کړې ولاړو د رسول صلی الله علیه وسلم کور ته، د عایشې کور ته. ور یې ورته وټکوو، هغې وی څوک یې؟ وی عمر بن الخطاب دروازه کې دی. عمر بن الخطاب دروازه کې دی، اجازت غواړي دننه د راتلو. هغې اجازت ورکړو، ملګرو امیر المؤمنین ور دننه کړو. فوضع هناك مع صاحبيه. نو هلته د ملګرو په خوا کې، هغه دوو ملګرو په خوا کې عمر رضی الله عنه ښخ کړی شو. او سبحان الله، الله ولا هغه اوچت مقام ورکړی د انسان له. قاسم ابن محمد وی زه په عایشې پسې ورغلی وم رضی الله عنه، ما ورته وی چې مورو د قبرونه راته وښیه، د رسول صلی الله علیه وسلم قبر راته وښیه او د دې ملګرو ده. وی هغې زه هغه کوټې ته بوتلم، قبرونه راته وښیو. نو قبرونه د ځمکې نه ډېر اوچت نه وو، تقریبا د ځمکې سره وارو. دا شرعي قبرونه دي. یو خو زموږ د ملکونو هغه قبرونه دي که نه، موږ خو کوټې پې جوړوو، موږ پې ګلونه نهالوو، موږ پې امیلونه وراچوو، موږ پې لیکل کوو، موږ پې آیتونه لیکو، موږ پې چغې چغارې وو. نه نه، شرعي قبر ساده قبرونه و، درې ساده، چې په هغې نه لیکلو، نه په هغې آبادیانې وې، نه په هغې باندې نور څه سیمټي څه و، نه پې چونه وه، هېڅ پې نه و. ساده قبرونو، معمولي، یو روایت کې راځي اوارو، یو روایت کې راځي معمولي د ځمکې نه اوچت. نو درې قبرونه. نو رسول صلی الله علیه وسلم مې ولیدو چې هغه د ټولو نه مخکې دی. دا د رسول صلی الله علیه وسلم قبر دی. که تاسو یو نقشه هسې ذهن ته دا کوئ، لکه دا د رسول صلی الله علیه وسلم قبر شو، او قبلې ته یې مخ ته. مسجد نبوي کې چې کله ته روضې ته مخکې او قبر ته، نو ستا شا قبلې ته شي. نو د رسول صلی الله علیه وسلم قبر داسې دی، او دا د رسول صلی الله علیه وسلم سر مبارک دی. نو دیزي کې هغه مخ چې دی هغه قبلې ته دی، او د هغوی قبرونه لحد و لحد د دننه چې جوړوي. او ځکه رسول صلی الله علیه وسلم وایي لحد قبر د مسلمانانو اصل کې لحدي. هر چې شق دی دا چې منځ کې ویشتی کېږي، نو دا د ضرورت په بنا جایز دي، د غوره نه دي. زموږ په علاقو کې په دې منځ کې په دې وباسي، ځکه چې هلته هغه ځمکه داسې ده چې هغې کې دننه غاړې ته قبر یا کنده نه کنستلی کېږي، بیا کیني. اگر که زموږ په ملک کې هم په بعضو علاقو کې د غاړې د قبر لحد په کشتي بعضو علاقو کې وباسي، خو د ځمکې او د خاورې پورې خبرې. نو رسول صلی الله علیه وسلم قبر دغه دی، هغه په دې لحد کې داسې پروت دی، داسې نه دی پروت هغه، لکه دلته به تاسو لیدلي مړي چې ښخوي، نه داسې پروت دی، او مخې چې دی هغه قبلې ته دی. بیا د هغه د دې اوږې سره
د ابوبکر صدیق رضی الله عنه سر راځي دیږي لکه داسې بیا ابوبکر صدیق پروت دی نو د ابوبکر صدیق سر او د رسول صلی الله علیه وسلم اوږه دا یو ځای راځي بیا په هغې پسې امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی الله عنه دی نو د عمر قاسم ابن محمد وی ما چې وکتو نو د عمر رضی الله عنه سر د رسول صلی الله علیه وسلم د خپو مبارکو سره راځي دا هغه خوش قسمته انسان دی چې سر یې د رسول صلی الله علیه وسلم په خپو کې کېښود چې کله دی دنیا نه لاړ نو یو طرف ته رسول الله وسلم بیا ابوبکر صدیق بیا عمر او ما تاسو ته قصه ذکر کړې وه یو پیر دوی د کوهي په غاړه دقه شان ناست و یاد ده قصه تاسو ته کړې د کوهي په غاړه ناست و هغه حدیث هم ما تاسو ته ذکر کړی و عایشه رضی الله عنها وایي امام حاکم راوړی دی وایي ما په خوب کې لیدلي و چې درې سپوږمۍ زما دې کوټې ته دننه راغلي دي نو ما د خپل پلار نه تپوس وکړو چې داسې خوب مې لیدلی دی هغې ما ته وایي چې لور که دا خوب ستا رښتیا شو که نه نو ستا په دې کور کې دننه به د ځمکې درې غوره خلک چې دغه ښخولی کېږي وایي کله چې رسول الله وسلم ښخ کړی شو هلته نو ما چې هغه سپوږمو کې درې سپوږمۍ چې وي یو خو پکې دا ده نو چې کله موږ ښخ کړو په سباله وي زما پلار راغی وایي ما ته یې وویې وایي عایشې هغه تا چې خوب لیدلی و هغه درې سپوږمۍ وایي ما چې هو ما ته یاد دی وایي دا په هغه دریو کې د ټولو نه قیمتي سپوږمۍ ده دوه به نور راځي هغې پسې بیا ابوبکر صدیق رضی الله عنه او په هغې پسې بیا عمر بن الخطاب رضی الله عنه دا هغه درې سپوږمۍ دي چې هغې خوب لیدلی عمر بن الخطاب رضی الله عنه یعنې یو څو ورځې تېرې کړې وي دنیا کې د تکلیف نه بعد او بعض علما وایي چې نه وخت ډېر نه و تېر کړی او په کومه ورځې چې ښخو نو هغه د اتوار ورځ وه د اتوار ورځ وه چې هغې ته یکشنبه هم ویلی کېږي اتوار په ورځې ښخ کړی او دا میاشت د محرم وه د محرم ابتدایي ورځې وي یا محرم شروع کېدو واله او کال چې دی د هجرت 40 کال څلېرویشتم کال د هجرت ځکه عمر رضی الله عنه دوره خلافت چې شمار کړي نو تقریبا سره پاسه 10 کاله ترې جوړېږي څه د پاسه 10 کاله خلافت عمر رضی الله عنه کړی دی صحیح